السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو، په خاص ډول د کرکټ مینوالو، خدای دې وکړي ټول ښه او جوړ یاست، شپې ورځې د ژوند زندګي مو ښه وي. او زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل ته هم ښه راغلاست درته وایو. د کرکټ مینوالو، تاسو لپاره موږ نن ورځ یوه ډېره مهمه ویډیو چمتو کړې ده، چې یوه ډېره زبردسته ویډیو ده. په همدې ویډیو کې موږ یوه ډېره مهمه موضوع رخو، چې تاسو سره مو ډېر مهم معلومات موږ په همدې ویډیو کې شریکوو، چې هغه د وخت باره کې دي. مثال د افغانستان او بنګلادیش ترمنځ کرکټ مین لوبډالو ترمنځ چې کومې سیالۍ دي، او ډی آی او ټوینټي سیریز دی، په همدې اونۍ کې پیل کېدونکې دي. نو د همدې لوبې د شریکېدو وخت موږ تاسو ته کمپلیټ بشپړ معلومات رخیستي دي، چې آیا 500 ورځې سیالي به د افغانستان په وخت په څه وخت شروع کېږي، او 20 ورځې سیالي به د افغانستان په وخت په څه وخت او څو بجو باندې شروع کېږي. نو په همدې اړه موږ تاسو ته کمپلیټ بشپړ مینهوالو معلومات رخیستي. تاسو ویډیو سکپ کوئ مه، تر پایه وګورئ. نو د بنګلادیش کرکټ بورډ لخوا چې کوم تازه د لوبې وخت اعلان شوی دی ملګرو، په همدې ډول دی، چې لومړی کومه 500 ورځې سیالي چې ده، چې په همدې اونۍ کې د چهارشنبې په ورځ پیل کېدونکې ده، د بنګلادیش په وخت په غرمه 11 بجې باندې شروع کیږي، چې د افغانستان په وخت تقریبا 9:30 بجې راځي د سهار وخت، چې بدبختانه د افغانستان لپاره ډېر مناسب وخت هم نه دی، ځکه چې اکثر افغانان په همدې وخت، مثال د سهار وخت، کاروبار لګوي وي، کاروباریان وي. نو مناسب وخت د افغانانو لپاره تر غرمې وروسته به، چې مثال یو اننګز باید تر ماسخوتن رسېدلی وي، او یو اننګز تر غرمې وروسته پیل شوی وي. لومړی اننګز 2 بجو کې، مثال 2 بجو کې، د یو مناسب وخت دی. خو بیا هم موږ څه نشو پکې ویل، د خپله د بنګلادیش کوربتوب دي او د دوی خپله پرېکړه ده. نو اوس به راشو 20 ورځې سیالۍ ته. 20 ورځې سیالۍ ملګرو، د بنګلادیش په وخت 3 بجې شروع کیږي د ماسپښین څخه وروسته، او د افغانستان په وخت ملګرو د ماسپښین 1:30 بجې شروع کیږي، چې تقریبا د بنګلادیش او د افغانستان وخت په منځ کې تقریبا 1.5 ساعت توپیر دی، چې افغانستان 1.5 ساعت تر شاته دی او بنګلادیش مخته دی. مثال هلته چې په بنګلادیش کې د غرمې 12 بجې وي، دلته په افغانستان کې سهار 9:30 بجې وي. نو په همدې اړه ملګرو، اوس په ډېرو ملګرو سره که په نورو هېوادونو کې، مثال اوسېږي یا دوبۍ کې، پاکستان کې، غته هم زه د همدې وخت په باره کې معلومات ورکم، چې مثال که تاسو پاکستان کې اوسېږئ، تاسو ته به همدغه سیالي کومه په 9:30 بجې چې 500 ورځې سیالي شروع کیږي، ستاسو په پاکستان کې به همدغه سیالي په 10 بجې شروع کیږي د سهار په وخت، او کومه 20 ورځې سیالي چې دا به د پاکستان په وخت په 2 بجې شروع کیږي. همدلته به په افغانستان کې 1:30 بجې وي، مثال د سهار چې 9:30 بجې وي په افغانستان کې، پاکستان کې به 10 بجې وي. نو هر هغه مینهوال افغانان ورونه چې څوک پاکستان هېواد کې اوسېږي، هلته لومړۍ 20 ورځې سیالي په 10 بجو، او به لومړۍ 500 ورځې سیالي په 10 بجو، او 20 ورځې سیالي چې ده هغه په 2 بجې شروع کیږي. نو ټولې سیالۍ ملګري، او ډی آی سیالۍ چې دي، مثال 500 ورځې سیالۍ ده، د افغانستان په وخت په 9:30 بجې شروع کیږي، او ټوټل 3 500 ورځې دي، او 2 20 ورځې دي، او 20 ورځې سیالۍ هم بیا ټولې د افغانستان په وخت په 9:30 بجې شروع کیږي. نو هغه ملګري چې بیا څوک په دوبۍ کې اوسېږي یا سعودیا کې اوسېږي، نو د دوبۍ په وخت ملګرو تقریبا کومه 500 ورځې سیالۍ چې دي، 5:30 بجې د سهار وخت، او د ماسپښین سیالۍ چې دي تقریبا 12:30 بجو همداسې وخت راځي انشاءالله. نو په همدې وخت ملګرو، همدا د لوبې وخت چې ما تاسو سره شریک کړ، ډېر ملګري به همدې ته انتظار هم وي، دوی ته به معلومات نه کېدل چې د لوبې به څه وخت وي. نو انشاءالله په راتلونکي کې به موږ تاسو سره نور هم داسې مهم خبر شي، مثال د کرکټ برا کې، حتماً تاسو سره شریکو. تاسو زموږ چینل سره تعقیب کوئ، که سبسکرایب نه وي سبسکرایب کوئ، او د دې تر څنګ ملګرو زموږ په یوټیوب چینل نور هم ډېرې مختلفې درسونو برا کې، د آنلاین پوهنتونو لپاره سبتینمنو برا کې، مثال د آنلاین ارننګ پیسې ګټلو برخه، د آنلاین د انټرنیټ په واسطه موږ څنګه کولای شو په آنلاین ډول پیسې وګټو، که هغه د اپلیکیشنونو له لارې، مثال سایټونو له لارې، او ډېره مختلفې ویډیوګانې ملګرو درسونو برخه کې، مهمه هغه ویډیوګانې چې تاسو ته په آینده کې په درد خوري او ستاسو ته پیدا رسي، زموږ په چینل نه اپلوډ کیږي. نو ستاسو زموږ یوټیوب چینل که سبسکرایب نه وي، حتما دې سره سبسکرایب کړئ، چې په آینده کې زموږ هر نوې ویډیو، هر برخه پرې تړاو لري، تاسو ته په خپل وخت سره در ورسیږي. نو اوس لپاره د خدای په مان ټول ملګرو ته، وخت.